السلام عليكم. وعليكم السلام. چور می کولو کړی دی او ماشاءالله خبر برابر چلی، خو حیران دا یم دویمه دریمه ورځ ده چې دا خواږه شینه غیبیږي. شاد شو جیم شو دا شینه غیبیږي. میږي خو یې نشي خوړی کنه، ځکه چې سره د ډبو غیبیږي. مړه چې هر رنګی کنه نن به دا غل معلومو ما. یو ډبې ورته شاد سیر ته ایږدمه او دا غل چې ما نه معلوم کړی کنه. او هو هو هو، دی ځنه خو بیا شاد پټ کړی دی. مړه صبر وکړه، بل ډبې ورته ایږدمه کنه. دا ځل زه دا غل معلومو ما پرېږدم نه، دا ځل به راځي نه، دا ځل به معلومم والله کرانه لاړ شي. کسان خورا لکه نه زما په دې کې په یو باندې شک راځي. صبر وکړه، مړه پته به ولګي. خیر دی، خو دا موده ولي که نه استاد؟ دا پیسې والا دي، دا پیمنټ تا پیسې پرې دا ودرېږه. لکه مړه ودرېږه. خیر دی، خیر خو دی؟ او خیر دی، خیر ودرېږه. تاسو مودرېږئ، تاسو مودرېږئ. زه راځم، ودرېږئ یو منټ، یو منټ. دلته ودرېږئ، دلته ودرېږئ. او والله چې کار خو بیا ویستې دی. شاید ډبې پټ کړی دی. مړه خو نن به معلومم، پرېږده مې نه. سفارا ته وای غلا چا کړی دا؟ سغلا یار، دماغ خراب کړی. نه نه، تاسو سغلا نه کړی، نه نه کړی. نه مونږ سغلا کړی دا، دماغ دې خراب دی. مړه صحیح دی، راځي رو دی، بهر رو دی، راځي. نه بهر رو دی، بهر رو دی. پتا مونږ لګی راځي. صابون غاله ما، صابون مامون پرې کرا دا، بهر رو دی. پرې دار ته پرې دی، بهر رو دی. لا شاب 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 مګی چې درته درګي چیر تمبوزي اخو درګي اخو درګي شابه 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 والا صفه صفاره ته وای غلا چا کړی دا؟ مو غلا چا کړدا تا ته مونږ لغ کړو یار. خلک تاسو ته پته نشته بیخي کنه؟ نه ولی پدی کپړو کې ته مونږ لغ کړو. شکر در باندې پکا ما دي خلی ته ګور. الله توبه، الله مې غلون ساتي. د جیب کې ټوپه ګرځوم دې وای. دروځي ما ستا ګور او تا خبره صحیح ده. خلک تاسو غلا نه کړی کنه؟ نه مونږ نه کړی، نن نه کړی. نه صحیح ده، بس اوس پمپتا په میدان ولې کې. خیر سکه اوس بس صبر وکړه کنه، اوس پمپتا ولې کنه. ها ایسا خان نظر ځان ورسو یو منټ کې. یار دلته ری ول ری ول چې غلط نه ده بچان مې ریګه خان. السلام علیکم. وعلیکم السلام. دا ایسا خان را اوس پمپتا ولې کې. ولې نه ده مسله ده ایسا خان؟ مسله دا سي ده کنه چې درې مورز د دکان نشه هیت پټيږي او زما په دې درې وانو باندې شک راځي. دیک یو کس پټ کړی دی. ها غبین پټيږي، غبین پټيږي. او ها دا سي صاحب د مګری چرته چغلاو شي کنه؟ خلک ما بوزي بل سړی زړه خمال مو تغلا دکړي و زانو خیا اغه نه خدار چې توس ما ته زانو خي چې بعد کې تا ورته خیم په شرمونو بو شرم دي. یار ور جان داسې چل لکنه چې نه په جون کې چې تغلا کړي دا او نه بیره باندې سوکشته کی او غل سړی خود ما خپلم بد شي. ها مرګري داسې چل لکنه دا ته ځنه مونږ کې دشته په لږ ځنځ کې تریم غل سړی ما ډیره خپت لري غلا دکړي ځان او خیا په خپل فرور داسې کار دی. نغلا کوما او نغل سړی خو کوما نه می دا کړی غلا. ها تا مطلب الله نه کړی ورګریه داسې حساب دی. دې دوه خو ځان په صابون باندې وینځلو مو سره تا وایم د شهوت ډبې چې کم دی راو باسي. اول خو به ته دا وایم یو شهوت ډبې د پاره به زه خپل ایمان خرابوم او دویمه دا چې په ما دې ثابته کده کله به ته پرېږم. مطلب تاسو غلا نه دکړی؟ ها نه نه. ها زه اوس په خپل طریقه باندې کاروای کوم. او کې تاسو کوم جی؟ او چې تاسو کوم دې خوراشه. ها ستا په دې درې وړو کسان باندې پوره پوره شک دی کنه؟ شک نه، پوره پوره یقین مې دی. ها یقین دی؟ او کنه دې راتلو نه مخکې ما شاتو ډبال د کیخوا او زما دکان د دین علاوه نور څوک هم نه دی راغلی. چې دې رااله بس د دینه بعد شاتو ډبنه و بیا. ها ها مطلب دا سونه نه پټکړی؟ نه جن مونږ نه پټک. ها یو ځل شکم دی د یو ملک بچاو هغه خپل مل ته پوره ډېر غړ غړ کار نه کړیو. بهر ملکونو کې شکم دی د خپل ملک د خسته ایمیج جوړ کړیو. روډونه، هسپتالونه، سکولونه هر څه خسته خسته جوړ کړیو. مطلب تنظیم یې صحیح کړیو. ډیر زیات کافی کارونه کړی دي. یتیم خانې، مسافرانو د خسته خسته زینه ور کړی وو. پی دستخوانې به لګولي. ډیر زیات کارونه کړی وو. زه تاسو نه شم بیانولې. هغه نر لیډر نوم چې کوم دی تاسو ته واخلم. هوکو دغه نر لیډر نوم چې کوم دی عمران خان. سو عمران خان یادې؟ عمران خان مول د پاره دومره کار نه دی کړی. ټوله ګرانی راوستې ده. پېټرول کم ځای نه کم ځای ته ورسول. ټماټر یا الله توبه مارکیټ ته سبزی او فروټو پسې نشم تللی. او ډالر، ډالر کم ځای نه کم ځای ته خو تر اته راغنو وخت نو میرا توا نه خپل غوړې خان نو میرا توا نه خپل. تفریدا خبرې نور مخکې خبره کوه. بس مخکې خبره نه کوه. غل چې کوم دی معلوم شو. معلوم شو؟ کار شو. سو دی دا غل دی. د شهو ډبې چې کوم دی دکاندار ته ورکوه. روباسا شهو ډبې ولا ورکوه. تا له څنګه پته ولګې؟ داسې حساب دی.
د غل پوران دی د عمران خان صفت کوا هغه په غوسه کیږي ورګری بس تا غل دی ها ای ګور نو کدرې ورځ غوتا ته وانی کړې ما او پته نه کی چې نور پرې څه پټ کړی او ته ما دا وای کنه تر شاته پټه وبانې څه کوچی لګاتار درې ورځ تا شاته پټ کړی درې ورځ مینه دی پټ کړی خاص صرف یو ورځ می پټ کړی دی ام می پټ کو نه ما ایتا لو پیسې بیا رستو په مزه مزه در کما ها یو ځل دی پټ کړی صرف یو ځل ځکه تر شاته څه وای ها مرګری څو ډبې پټ کړی صرف دا یو ډبې صرف دا یو ګورا په بل من صبح دره تر تابېګم اشاره شته وای سوډبې پټ کړی نور ورځ نه خو زنیم خبر دی چې پټ کړی ما صرف دا یو ډبې پټ کړو اما په کشتونو ولا خیر دی ور کما ګورا مرګرو دا څه دی یو سل بیا عمران خان چې کوم دی عمران خان نو ما پټ کړی ډیر زیات مجبور ما مطلب چھوڑ دا دی